السلام علیکم دوستانو، الله دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست او د مستر افغان چینل ته ښه راغلاست درته وایم. د نن ورځو درس دی کنجکشن. کنجکشن یعنې حرف عطف. د دې ډیفینیشن دی تعریف. A conjunction is a word which join sentences or word. کوم حرفونه چې جملې د یو بل سره تړي دغو ته حرف عطف وایي. مثال اگزامپل and او both دواړه دا چې دی دوستانو دا زمونږ کنجنکشن دی. but مگر only یوازې also هم not نه. دوستانو په دې باندې ما جملې جوړ کړي دي. نو دا څنګه تاسو به وایئ چې کنجکشن یعنې حرف عطف څنګه مونږ چیرې استعمالولی سو، څنګه استعمالیږي، یعنې چیز ته وایو. نو اردو دوستانو د جملو په لور باندې چې مونږ په هغه باندې کوم سنټنسونه یا جملې جوړې کړي دي. but مگر Ali is going to school but he will get everything. علي ښوونځي ته ځي مګر هغه به هر څه ترلاسه کړي. بټ چې سو مګر دا د مونږ تاسو یوه جمله سوه، سوري دا سو د مونږ تاسو یو کنجنکشن وایو. علي is going to school دا یوه جمله سوه، دا بلکل مکمله یوه جمله سوه. لیکن یوه بله جمله چې مونږ سره تړو له هغه سره به مونږ بټ یعنې مګر but he will get everything. علي ښوونځي ته ځي مګر هغه به هر څه ترلاسه کړي. دا بټ چې سو مګر دا زمونږ ستاسو کنجنکشن سو. دوستانو دوهم سنټنس دی یعنې دوهمه جمله ده زمونږ only یعنې یوازې. محمد علي is a good student. محمد علي چې سو دا یوه مکمله جمله ده، بلکل کلیر جمله ده. په دې کې که مونږ یو بل شی ورسره زیاتوو دې ته وایي کنجنکشن. یعنې محمد علي is good student only he is speaking. علي محمد ښه زده کوونکی دی یوازې هغه چې خبرې کوي. یعنې دا یوازې چې سو دې ته وایي بله جمله یې ورسره وتړله دې ته مونږ وایو کنجنکشن. and یعنې او he is a boy and she is a girl. هغه یو هلک دی او هغه یوه انجلۍ. په دې جمله کې له مونږ سره چې دی and دا زمونږ کنجنکشن سو. کنجنکشن یعنې د دوو جملو جوړوالی، یو ځایوالی، جوینول د دوو جملو، دې ته مونږ وایو کنجنکشن. دوستانو both یعنې دواړه دا هم زمونږ یو کنجنکشن ده. په دې کې مونږ ورځو اوس they and we both are going to Afghanistan. دوی او مونږ دواړه افغانستان ته روان. دوی او مونږ دا چې سو یعنې یوه جمله ده، دواړه افغانستان ته روان یو. د both چې سو دا both a conjunction سو. دوستانو دا و د نن ورځ درس. الله دې وکړي ستاسو زموږ د خوښ وړ وګرځېږي. چینل ته سره سبسکرایب که هغه هم د دې دپاره چې د مونږ هره یوه نوې ویډیو تر تاسو پورې ځان در ورسوي.